سلام، زه ترجمانیم. زه د پښتو په ترجمه کې ستاسو سره مرسته کوم. د مکتب ولسوالۍ تاسو ته لاندې پیغام لري. زموږ ولسوالۍ غواړي تاسو ته یادونه وکړي چې ټول کورنۍ دي باید د جولای تر 26 پورې د ترانسپورت لپاره د تصدیقونو پروسې تکمیل کړي. مهرباني وکړئ لاندې کیو آر کوډ خپل د زیرک موبایل او یا بلې وسیلې په واسطه سکان کړئ. کمره مو کیو آر کوډ ته نږدې کړئ او په علامت باندې کلک وکړئ، او یا هم د هغه لینک څخه استفاده وکړئ چې لاندې درکړل شوی، تر څو مو فرمونه تکمیل کړئ. مننه.